السلام علیکم دوستانو، د نن ورځې تازه لنډو خبرونو ته ښه راغلاست. څه باندې 100 تنو د کمانډو ځواکونو د فراغت سندونه ترلاسه کړل. ملي دفاع وزارت وایي د 100 ښځو په ګډون 115 تنه کمانډو ځواکونه له یو لړ پرمختللو کمانډوي زده کړو وروسته فارغ شول. د ملي دفاع وزیر بسم الله محمدي د فراغت په مراسمو کې وویل د کمانډو ځواکونو کولی شي د دښمن په پرلهپسې ضربو سره خپل واک او وړتیا ثابته کړي. بهرنیو چارو وزارت وایي نامعلومو وسلوالو کسانو اسلام آباد کې د افغانستان د سفیر نجیب الله علي خیل لور سلسله علي خیل د چنګاښ په 25مه نیټه تښتولې وه او تر سختې ربړونې وروسته یې بیرته خوشي کړې ده. دغه وزارت زیاتوي چې سلسله علي خیل اوس په روغتون کې تر درملنې لاندې ده. بهرنیو چارو وزارت دغه پیښه په کلکو ټکو غندلې ده او د پاکستان له حکومته یې د یادې پیښې د پلټنې غوښتنه هم کړې ده. بلخوا په کابل کې هم د پاکستان سفیر حصار سو. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت نن مازدیګر په کابل کې د پاکستان سفیر منصور احمد خان حصار کړ او په پاکستان کې د افغانستان د سفیر د لور د اختطاف په اړه د افغانستان د اسلامي جمهوریت د دولت د سخت اعتراض مراتب ورته اعلان کړل. د امریکا له لوري افغانستان سره مرسته شوي 3 بلاک هاک چورلکې کابل ته راورسېدې او تېره شپه افغان ځواکونو ته وسپارل شوې. د امریکا ولسمشر او دفاع وزیر ژمنه کړې چې د افغان ځواکونو ملاتړ ته به دوام ورکوي او په کلني ډول به 3.3 میلیارده ډالر له افغان ځواکونو سره مرسته کوي. دفاع وزارت وایي چې افغان ځانګړو ځواکونو د هوایي قواو په ملاتړ د بلخ او سمنګان ولایتونو تنکي او سیاه د اړوند اوږده لاره کې د طالبانو پر وړاندې عملیات ترسره کړي دي چې په پایله کې 28 طالبان وژل شوي دي او 9 نور ټپیان دي. د رادارونو لومړۍ جوپه له فرانسې څخه افغانستان ته راورسېده. د ملکي هوایي چلند اداره وایي د افغانستان خپلواک رادارونه به د هېواد په 12 برخو کې نصب شي او د افغانستان د فضا کنټرول به له 0 ټکي څخه تر 15,000 فوټو پورې لوړ کړي. د معلوماتو له مخې دا رادارونه د نصب کولو تړون د ملکي هوایي چلند ادارې لخوا د 112 میلیونه یورو په ارزښت د فرانسوي شرکت تالس سره لاسلیک شوی دی. د پروان ولایت ځایي چارواکي وایي افغان ځواکونو د ولسي پاڅون کوونکو په ملاتړ د پروان ولایت شیخ علي ولسوالۍ بیرته له طالبانو ونیوله. له تېرو ورځې راهیسې دا 4مه ولسوالۍ ده چې له طالبانو بیرته نیول کیږي. د ملي دفاع وزارت مرستیال ویاند فواد امان وایي چې طالبانو د غزني ولایت مالستان ولسوالۍ ودانۍ د بمونو په چاودنې سره په بشپړه ډول ویجاړه کړې ده او د ولسوالۍ اوسیدونکي ځوروي. د قطر پلازمینه دوحه کې د افغانستان د اسلامي جمهوریت او طالب پلاوي ترمنځ پر سیاسي ګډون او اوربند بحثونه کیږي. ځینو سرچینو BBC ته د دې ترڅنګ دا هم ویلي دي چې دواړو لوري د سولې د خبرو لپاره 14 کسیزه ډله ټاکلې ده. د سولې په روانو خبرو کې د دولتي پلاوي مشر ډاکټر عبدالله او د طالب پلاوي مشر ملا عبدالغني برادر کوي. که مو دا لنډ تازه خبرونه خوښ شوي ویډیو در سره لایک کړئ. که په دې چینل کې نوی یاست افغان خوشحال یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. د نور تازه معلوماتو لپاره هم زموږ سره اوسئ. تر بلې ویډیو پورې د الله په امان.